کوم ګوک را درمی زیاتره کومه کپڑا خوخی السلام علیکم کتون کو زیم سودیر احمد افریدی پروگرام د خیبر مرکم کتون کو په پېښور کې پر رینګ روډ باندې ایچ فیشن چې کوم د کپڑے غټ دکان دی هغه ته راغلی او دغه کپڑے د دکان چې کوم مینیجر دی مونږ به سلمان خان سره خبرې کوو چې دی د دغه کپڑے حواله سره د دغه لوکیشن حواله سره دلته دو چې کوم کنزیومر زی گا کې دی هغه حواله سره څه خبرې اترې کوي جی سلمان دھر تا چې دا رنگ روډ کو مخ کې داسې ډیر زیات گنجان آباد هم نو دلته کې آبادی هم کم وا بزنس هم دلته ډیر کم اوس لکه بزنس دلته کې زیاتیږي څومره کاروبار چې زیاتره دلته کې را منتقل کیږي تاسو هم د سیټی نه بهر رنگ روډ ته د کپڑے دا دکان ډیر غټ دکان ماشاءالله جوړ کړی دی د تاسو ګاک حواله سره خبرو کې چې دلته کې تاسو ته ګاک را درومي د سیټی په مقابله کې تاسو ګاک شته که نشته دی بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈیرا مننا ستاسو تاسو مونږه ټایم راکو دل تک راغی دمر وخم راکو الحمدللہ رنگ روډ خوز ډیر ډیولپ شوه دے ہاں حیدرآباد ٹول پلازا والا داس تر اینڈ پورے داس ماشاءاللہ ډیر زیات ڈیولپ شو الحمدللہ فل برانڈز دل تک راغ فل برانڈز راغ فل برانڈز راغ اوس الحمدللہ زمو خو جینٹس ورائٹی د مو سره کپڑے جینٹس ورائٹی دا نو شلوار قمیص سے کم دے کپڑے دی آل برانڈز اویلیبل دی الحمدللہ پاشا غلام عدل کرم لانرز پور ڈائنیسٹی گریس شیفر الحمدللہ اگین علاوہ امپورٹڈ ورائٹی ان فل الحمدللہ اویلیبل دی دے زنانو کپڑے سره ولې نشتا لیڈیز کپڑے مونږ فرسٹ سٹیپ جینٹس ته انشاءاللہ جینٹس مارکیٹ ته سائیڈ ته صرف دا جینٹس فلو دا لیڈیز فلو نشتا نو الحمدللہ فی الحال جینٹس ته انشاءاللہ نیکسٹ سٹیپ کې به انشاءاللہ لیڈیز هم شروع کوي کوم کپڑا لو پرائس والا قیمت والا څومره کپڑا دو او هایسٹ پرائس ته تاسو کوم دی دی الحمدللہ مونږ سره خو لوئیسٹ نارمل منیمم پرائس چې کوم دی 800 نه سٹارٹ کیږي 800 نه سٹارٹ کیږي 800 نه سٹارٹ ته اور دې کې بیا مونږ سره نارمل کم کپڑے دی زکات پیکیجز والا اغه هم راضی خلکو ته پکار وی اغه ملاوي کو الحمدللہ زکات پیکیج جی بالکل اغه نه علاوه های نه های ورائٹی شته الحمدللہ 6000 8000 10000 15 30 40000 پورې الحمدللہ سوٹ شته مونږ سره بدلتے چکم گاک رادرمی اکثر دا کپڑوں حوالے سارا ڈیر زیات شکایتوں نے کی خلق خصوصاً پاکستان کے کپڑا خواہی وہ بیا دے کراچی والا ڈیرا خواہی دا فیصل آباد و لاہور غد ترجیح کے ڈیرا زیادہ نو رضی نو خلق دلتا تو سو چکم گاک رادرمی زیادہ رکم کپڑا خواہی زیادہ تر کسٹمر کو کراچی کپڑے زیادہ خواہی زکا چی فل برینڈز دی مونگ سارا لکا عام لوکل ورائٹی نشت دا سے عام مختلف برانڈز جی فل برانڈز دی لکا پاشا شو اغین علاوہ لانرز پور شو غلامت شو الکرم شو ڈائنیسٹی شو دا سے دین علاوہ نور ڈیر برانڈوں نے الحمد للہ مونگ سر اویلیبل دی اور اس سمر ورائٹی اس سمر سیزن سٹارٹ کی گئی کاٹن جی کاٹن وغیرہ الحمد للہ واشن ویئر شو دغه شو ڈیر ورائٹی راغلی دا الحمد للہ تاسو او دا چکم ډیر غړ دکان دی سٹاف هم تاسو سره ډیر زیات دی نو دمرا سیل کیږي چې تاسو دا ټول اخراجات پکې کور شي اوس انکم موزي کنا په خساره کې روان یو جی الحمدللہ دا اللہ شکر دے بس چے انسان یو محنت تو کیو تو کلو کی اللہ باندے نو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ داغی سے لڑی رور کئی الحمدللہ دا اللہ دیر شکر دے خخ استکار روان دے الحمدللہ اور دا اللہ نے دیر دیر راضی ہوں انشاءاللہ بیا کہتا ہے کوئسچن ریپیٹ کچھ مطلب ہے چے آغا پا کم امید سارا کسٹمر دا پیشاور صدر یا ارباب روڈ وغیرہ آغا دل تکی بالکل دا خو لکا آؤٹ ایریا دو رنگ روڈ دلته کې چې رادرومې نو په کوم امید سره رادرومې چې هغه ټول مارکیټونه پرېږدي او تاسو ته دلته کې خلک دې سایت ته چې کوم راځي سر دا دې یو خدای رنگ روډ رش وغیرہ نشته دا سہولت فرست فرست پوینټ دا دې چې دغه نشته رش نشته رش نشته ډیر زیات الحمدلله خو ایزی راځي پارکینګ دې نو پرابلم خو
ایزی راځي. اغه نه علاوه چې چاته ورایټي ملاوي کې هغه باغ زی تزان نسی ان شاء الله. الحمدلله فل برانډز اویلیبل دي او کسٹمرز موږ ډیر راځي. او چې څوک کپڑا واخلي بیا مطمئنی. الحمدلله ډیر مطمئن موږ د کپڑے فل ګارانټي ورکو، د کلر د بور د هر سیس ګارانټي ورکو. اغه نه علاوه موږ سره ټیلر هم موجود دي، شلوار قمیص جوړي. جی موږ خپل ایچ فیشن ټیلر دي، شلوار قمیص جوړي، پینټ کوټ جوړي، ویسټ کوټ پورا پورا د ویډینګ. شلوار قمیص موږ جی 1200 روپے سلای دي. 1200 روپے کتون کو دے سلمان تفصیلی خبر تو سو اور دے ایچ فیشن کے دل تک چ دو سر کم برانڈز دی خصوصا دے کراچی مختلف برانڈز دو ریفرنس ور کو خبر ہے اوکڑا دے خپل کسٹمر حوالے سرا دے دغه لوکیشن رنگ روڈ حوالے سرا ہم خبر اوکڑا او دو دا سیٹیسفیکشن اظہار کو چ دو دا بزنس ډیر خر روان دی او وجوہات ہم وخل چ دل تک چونکہ رش نشتا دے ډیر زیات پارکنگ ہم دے کوالٹی والا کپڑی دی یا کم برانڈز دی اغه نہ کسٹمر ډیر زیات مطمئن دی او دو خپل بزنس چای کنه هغه ډیر سیټیسفیکشن اظهار کوي چې خره واندې د کیمرامین جبران شینواری سره اجازه واړو دی الله پاک.